إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ددي مبارك ميشتي در رمضان الكريم بدي مبارك ميشكي منګه د دې مجالسو سلسله شروع کړې وه په دې عنوان سره د رمضان ایمانی او علمی مجلسونه یا مجالس. د پاره سلسله کې نن زمونږ دریم نمبر مجلس دی. پرون مونږ خبره شروع کړې وه د اصلاح القلوب په باره کې. اصلاح القلوب څه معنی؟ د زړونو اصلاح. د دې په باره کې مونږ پرون خبره شروع کړې وه، او په هغه نشست کې یا مجلس کې بنیادي اصول بیان شوي د دې موضوع. تقریبا ما تخکاری چې نه اصول نه وکړه نه بنیادی خبرې بیان شوي، نه بنیادی اصول هغه بیان شوي. نن به د الله سبحانه وتعالی په توفیق سره په دې نشست او بیان کې علامات بیانو، علامات القلب السلیم، کم زړه چې پاکي او روغي د هغې څه نښې نښانې دي، څه علامات دي. که مونږ خو موضوع دا شروع کړی دی چې زړه خپل روغ ساته، زړه پاک ساته، خو دا پاک زړه کم یوي، دا روغ زړه کم یوي. یو سړی سوال کوي چې زه دا غواړم چې زما دا زړه روغ شي، زه دا غواړم چې د خپل زړه اصلاح وکړم، زه غواړم چې د خپل زړه پاک کړم، په څه طریقې سره؟ څه نښې شتي او نخیشتی؟ اگر نخی بنن بینو بے اصول نصیحتون پا آخره کی قیمتی دا دید پارا چرا زلی دی برابری. نو دا زلون دا مسئلہ دیر اہم مسئلہ دا، پرون منگ دی خبر بندی تفصیلی خبر کردی وا، او دا زلون دا اعمال او پا زلی کی چی دن نسدی دا گور معمولی مگنی دیل توجو ورکول پکاری، یسی نیچی دکی دلا سدی عرص برباد شی. او قد حدیث تید ابو حریر رضی اللہ عنہ، او دا حدیث امام مسلم روڑے. اکثر اتاستو معلومی پاگی کی دادی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ان اول الناس، دی حدیث تا قوک کی دے بیا اہمیت تا سوچو کئی دا زلونو دے کی دن چی سری دی دے اہمیت تا، او کچر تا دا غیر دی غافل کو نبیت تباہی تا، که غیر دی زن غافل کو نبیت تباہی تا گورا. ان اول الناس یقضى یوم القیامة علی رجل استشهد، اولنی سڑے چی فیصلہ با پکی گیا قیامت پورز. یہ روایت کی دی سرائی چی جہنم وور با پی گرمو لکی گی، اولنے کسی جہنم تبا گزار لے کی. عجیب خبر دا رجل نستو شہید آگا سڑے چی شہید شوی، اولا استوش جہادی کر دا پا جہاد کی شہید شوی دے برا استوشی. اللہ با تخبل نعمتون رایت کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی وی دے باگا نعمتون او پی جنی، بیا با تا اللہ وی فما عملت فیها، تا سکلی ہو ما خطال نعمتون درکلی، جون وخ بوقع هر سمی درکلی، تا سکلی اگر بوتوی چه قاتل توفی که حد تستو شهید، یا اللہ
جنگ میکو جهاد میکو استاد پاره تر دې چې شهید شو. الله بوتي كذبت دروغ دوي ولكنك قاتلت لأن يقال جريء. تاخو جهادونه دي ده پاره کول جنگونه دي ده پاره کول چه خلقوی چه ده پلانه سده پلانه بادر ده پلانه زرور ده تاخو دي ده پاره جهادونه کول دي ده پاره دي جنگونه کول اوله شو ده قشر ثم امر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار. نودا سليمان بيا الله سبحانه وتعالى في سلوك رجبوزي جهنم تا ملائكة أمرو شو أبو راح كودو وزاركو جهنم تا سما سلوك دي سليك ها زر برابر نو دا زر اهتمامي نو كده ما خبر دا كوله كده زر لم توجور نكره كنه او پا دی زرکی چی سدی دی خبر لم توجور نکڑا نگر خبر بے نقصانی دا ذکر دی زنو دا اصلاح دیر اہم خبر دا او دیر اہم موجود دویم سلیت گورا وزگورا دویم سلیت گورا ورجل تعلم العلم وعلمه وقرأ القرآن دویم سلیت چی بجہنم تا غرزو لکی گی علمی ازدکر دے بے خلق تا خول دے او قرآن الوستل دا غیم خلقو تخولی دا دیر دیری حدیث تی یعنی بعضو صلف و بارک رازی چی دا حدیث بیوینو بیوشی و پیراتلا دیری نو بیوششو تعجوب بتوکی کم سر با جهنم تیزی تعلم العلم علم ازدکر دا و علم و نور تخولی او دا قرآن تلاوتونی ریر کردی دا با جهنم تیزی مسر پزن بندی ویری شهید شوی دیو جهنم تجی دیو جهنم تجی اللہ بوتوی چی سدی کرو در نمر نعمتونی چی مادر کرو دیو بوتوی چی اللہ تعلمت العلم علم میزدکو وعلمتو بیم خلقو توخو وقرأتو فیک القرآن استاد پارمی در قرآن تلاوتون کول استاد پارمی قرآن وی دار سمستاد پارا کول اللہ بوتی کذبتا ولیکنک تعلمت العلم لیوقال عالم وقرأت القرآن لیوقال هو قاری دروغ دیوی تا دا علم دید پارا کرو چی خلق دا مولی سیبا و علیم و مبتی سیبا و شیخ سیبوی او تا دا قرآن دید پاروی چی خلق دا قاریوی فقد قیل و غوی لشو اسا چی ستا مطلب و مقصد و اغی کشیو بیا با اللہ امرو کی ملائکو تا فسحب علا وجهه پڑ مخے بے ملائک راکائے گی خپے بے بری مخ بے پزمکے رابے کہگی جہنم تا بے گزار کی مسئلہ سوا دکی جرائی بیمارو درم ورجل وسع اللہ علیہ واعطاہ من اصناف المال کلیہ آغا سڑے چی اللہ والا پراخ رزق ورکڑے دے ہر قسم مالون والا ورکڑی دے دے ورہ استیش اللہ بوتوی ما بوتا لپلانے پلانے نعمت ترکڑے دے وی آوی اللہ راکڑے دے فما عملت فیہا نتابہ کی سکڑی وی ما ترکت من سبیل تحب ان ينفق فیہا الا انفقت فیہا لکا یا اللہ ہر اغلار چستا پاگی کی خرچ کول خوخی ہم پاک قضی کی مال خرچ کرے ستا دا پارا اللہ بوتی کذبتا دروب دیوی ولیکنک فعلت لیو قال هو جواد تا خدا کر دید پارا کرو چی خلقوی چی دے غنی دے سخی دے جواد دے ثم قیل فقد قیل او دوی لیشو ثم امر به فسحب على وجهه ثم القی فی النار بیاب اللہ امرو کی ملائک برا کہے گی ابو بزی جہنم تے بے گزار کی دا دری کسان چی زلونے گڑ وڑو نو دا کمزی نا کمزی تا ورسی دو حالانکہ دک دری کسان یہ دا دری قسم اعمال چی سوکو کی وزرے برابری کنا دا دری روچت مقام دے علماء چی علمی کڑے او خلقو تیخے اجرے برابری اللہوی وی انما یخش اللہ من عباده العلماء دا اللہ نخوب بندگانو کی نمدق کسانتی سیری
او چې الله د پاره جهاد وکي الله اکبر دغه شهید دی چې الله د پاره جهاد وکي او پای کې وجل شي دغه شهید دی د دغه ناشنا مرتبه ده او چې څوک د الله د پاره مال ولګي او زړه برابر د دې چې کوم مقام دی خدغه درې کسان د تباهۍ په لار باندې ورلو کله چې هغوی زړه برابر نه و او د زړه اهتمام یې نه و کړی اگر که ظاهره کې اعمال ظاهره کې عمل څه و ډېر اوچت و او د جنتیانو اعمال ځکه هغه حدیث کیدی شي بعض ملګرو ته یاد امام بخاري امام مسلم راوړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی د ډېر د یری حدیث دی ډېر د یری حدیث دی ان الله عفوا ان الرجل ليعمل بعمل اهل الجنه يا ان الرجل ليعمل عمل اهل الجنه فيما يبدو للناس وهو من اهل النار پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی سړی به عمل کوي هغه عمل به خلکو ته د جنتیانو عمل ښکاري او حقیقت کې به دا سړی جهنمي زم ټول د پاره یې حدیث دی دا نه چې موږ وایو چې دا به د چا د پاره وي لکه یو سړی مونځ کوي او مونځ ظاهره کې د جنتیانو عمل دی او دی جهنمي دی یو سړی زکات ورکوي او دی جهنمي دی یو سړی عالم دی او جهنمي دی یو سړی د الله عبادتو کې مصروفه دی او جهنمي دی ولیعاذ بالله دا د یری خبره ده مشکل سره فيما يبدو للناس دا عمل د جنتیانو عمل دی خو په ظاهره کې ولي زړه برابر نه دی زړه برابر نه دی د زړه اهتمام نشتی او اشاره ده دیته چې باطن د سینې د لکه څنګه چې ظاهر دی یعنی ظاهر او باطن کې څه دی فرق دی نو چې کله به کې فرق دی نو به دا سړی جهنمي دی او ځکه امام حسن بصري رحمه الله وایي د هغه مشهور قول دا دی وایي النفاق اختلاف السر والعلانيه والقول والعمل وایي د منافقت مختصر تعریف دا دی چې ظاهر او باطن یو شان نه وي او مختصر منافقت دا دی چې قول او عمل دا نه یو شان نو په زړونو کې بیماری ده د هغې د لاسه لاړو جهنم ته باطن یو شان و ظاهر یې بل شان بلال بن سعد رحمه الله وی لا تكن لله وليا في العلانيه وعدوه في السر داسې نه چې ظاهره کې دې د ځان نه د الله ملګری جوړ کړی او باطن کې د الله دشمني دي چې کیدی شي کیدی شي دي څنګه کله زړه خراب زړه کې منافقتي د خلکو په مخ کې به د ځان نه سم داسې یو مفتي او عالم او تقوا دار او پرهیزګار او پیر او مرید او د هر څه به د ځان نه جوړ کړي او چې کله یوازې شي او باطن ته به وګورو نو الله دشمن دی ولیعاذ بالله دا مسله اهمه ده ځکه موږ په دې باندې خبره شروع کړه مغافله کېږي د زمونږ د دې مسلو نه ډېر اهتمام دې له ورکوي پرون دا خبرې وشوې بیا تکرار ته ضرورت نشتی چې دا بنیاد دی د زړه عمل څه دی بنیاد دی په دې پسې د اندامونو عمل لازي په دې پسې د اندامونو عمل لازي د اندامونو عمل تابع دی د زړه د اعمالو او چې زړه دې برابر نه و بیا به د اندامونو عمل هم برابر نه وي او چې زړه عمل دی نه و که په اندامونو باندې عمل وکړي هم فایده نه درکوي ولې درې کسانو دا خبره تاسو سوه نه اورېده دی اولنی جهاد کړی دی که نه دی کړی کړی اندامونو عمل کړی د دویم علم یې زده کړی خلکو ته یې ښوولی قرآن یې هم ویلی عمل یې کړی دی که نه د درېیم هم عمل کړی دی خرچې کړي هر څه کړي مشکل دا و چې هلته د زړه عمل نه و
مشکل داو چې د زړه عمل نو، مشکل داو چې په زړه کې اخلاص نو، مشکل داو چې په زړه کې محبت د الله نو، په زړه کې اخلاص نو، په زړه کې تعظیم د الله نو، اجلال د الله نو، د هغې د لاسه هغه اندامونو هغه عمل هغه هم بېکاره شو. نو راځو چې په دې درس کې او په دې نشست کې وګورو چې د دې روغ زړه او د دې پاک زړه څه نښې دي. قرآن کریم کې الله سبحانه وتعالی دا خبره ذکر کړې ده د ابراهیم علیه السلام دعا ده، ولا تخزيني یوم یبعثون، یالله په هغه ورځ ما مه شرموه کله چې به دا خلک راپاسي. بیا په دویم پیر یوم لا ینفع مال ولا بنون، په هغه ورځ به نه مال فایده ورکوي نه به زامن فایده ورکوي، الا من اتى الله بقلب سلیم، مگر هغه سړی چې د الله سره ملاقات وکړي او د الله خواله ورشي په داسې زړه سره چې هغه زړه روغ وي، پاک وي، برابر وي. نو سوال اوس دا دی، هر سړی دا غواړي چې زما د الله سره ملاقات وشي او زړه مې صحیح، زړه مې روغ وي، پاک وي. هر سړی دا وایي چې قیامت ته پاک زړه ویسمه، روغ زړه ویسمه، ځکه چې دغه خلک کامیاب دي. نو د دې څه نښې شتي چې په هغې سره موږ وپېژنو چې او دا زړه پاک دی یا پاک نه دی، یا روغ دی یا روغ نه دی؟ او شتي. اولنۍ نښه یاده که، اولنۍ نښه دا ده چې دا زړه به پاکي، دا زړه به خالي دا هغه څه سره د محبت نه کوم څه چې د الله بدی شي. که داسې ووایم تعبیر به بدل کړو، یعنی کوم شی چې د الله بدی شي د هغې سره محبت په دې زړه کې نه وي، داسې به ښه واضح شي. کوم شی چې د الله بدی شي، کوم عمل چې د الله بدی شي، کوم کار چې د الله بدی شي، د هغه کار د هغه وینا د هغه شي سره محبت په دې زړه کې نه وي. لکه دې کې دنه ټولې خبرې راغلې، شرک سره نه لګي، د بدعاتو خرافاتو سره نه لګي، د فسوق او چې څومره ګناهونه د هغې سره نه لګي، که لوی ګناهونه دي که واړه ګناهونه دي، که ښکاره دي که پټ دي، ریاکاري شوه، په زړه کې چې کومې بیماریانې دي، په زړه کې چې کومې خبرې راځي لکه د چا سره حسد، د چا سره بغض، د چا سره کینه، د دې نه هم یعنی دې سره هم نه لګي دې کارونو سره. مقصد دا دی چې هر هغه څه سره نه لګي چې هغه د الله، هغه د الله بدی شي، د هغه شي سره د محبت نه د زړه پاکي. نو اولنۍ نښه دا شوه، که څوک دې نه تپوس وکړي چې اولنۍ نښه څه ده، وایي نښه یې دا ده چې دا زړه پاکي د ګناهونو سره د محبت نه. دا بل تعبیر شو، دا زړه پاکي د ګناهونو سره د محبت نه. یا داسې ووایه، وایي روغ زړه پاکي د الله د نافرمانیانو سره د محبت کولو نه. دا زړه پاکي، دا زړه د سندرو سره مینه نه کوي، دا زړه د ډمتوب سره مینه نه کوي، د شرک او د کفر سره مینه نه کوي، د هغې بدی شي، بدعاتې بدی شي، خرافاتې بدی شي، هر قسمه ګناهونه بدی شي، فسق او فجورې بدی شي. ولې دا هر څه ولې بدی شي؟ ځکه چې د الله بدی شي. حدیث کې داسې راځي، عبدالله بن عمر رضی الله عنهما روایت دی، هغه وایي وایي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه چا ته پوښتنه وکړه چې ایو الناس افضل، په دې خلکو کې غوره څوک دی؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی کل مخموم القلب صدوق اللسان. دا ډیر خوندور حدیث دی، امام ابن ماجه راوړی دی، ډیر فایده من او ډیر مزیدار. وی هر هغه سړی غوره انسان دی چې جبه یې رښتینی جبه او مخموم القلب، زړه مخمومی. صحابه کرام وی صدوق اللسان نعرفه، چې جبه رښتینی دغه موږ ته هم پته ده چې معنی یې دغه شوه. فما مخموم القلب، دا مخموم القلب چاته وایي؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي، ګوره
هو التقي النقي لا إثم فيه ولا بغي ولا غل ولا حسد. هو التقي النقي آغ إنسان مخموم القلب سوكتي آغ إنسان تزري دا تقوانا پريزگارينا دكتي النقي پاك سفاده لا إثم فيه دا گناوننا خالده ولا بغي ولا غل ولا حسد. نبكي دا چا سرا حسد پروتتي نبكي دا چا سرا بغز پروتتي نبكي دا چا سرا دشمني پرتد دا آغا چا سرا يعني كم خلق چا لأولي جي دوسرا بدشمني نكي دا غوي سرا بكي دشمني نا پرتا دا او چا دزرا دي او ديسي زرا جوڑول گران کار کنا ساند دي گران کار دي دیر گران کار دی چې انسان زړه هغه داسې صفا سوتره شي خو چې سړی محنت وکړي کوشش وکړي نو کیدی شي ولې نشي کېدی چې محنت وکړي کوشش وکړي او د الله نه دعاګانې غواړي نو کیدی شي الله یې ورته اسانه وي. دا اولنۍ نښه شوه. دویمه نښه د روغ زړه دا ده چې د ده تعلق د آخرت سره ډېر وي. ټول سوچ او فکر څه باره کې آخرت په باره کې بلکې داسې لکه چې بس دی آخرت کې دی د دې دنیا نه بالکل بې رغبته وي او دا زړه واله دا زړه واله دی په دنیا کې داسې ژوند تېروي لکه ناشنا یا مسافر. حدیث عبدالله بن عمر دی کنه امام ترمذی راوړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم عبدالله بن عمر ته ویلو کن فی الدنیا کأنک غریب او عابر سبیل. اے عبدالله په دنیا کې وایي داسې ژوند تېروه لکه ته چې ناشنا یې یا په لاره تېرېدونکی مسافر یې. وعد نفسک من اهل القبور او ځان د قبرونو والا نشماره. عبدالله بن عمر ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوی ځان د کمو خلکو نشماره د قبرونو والا نه ځان شماره یعنی چې زه بس د دنیا نه تلی یم. نو د روغ زړه دویمه نښه دا ده چې دې تعلق د ده د آخرت سره د دنیا نه تلی یي آخرت سره د محبت نه ډکي آخرت باره کې د سوچ او فکر نه ډکي دا د روغ زړه نښه ده. او دا انسان کامیاب دی چې آخرت یې مخې ته یې وره. ما ووي که نه چې په زړونو باندې دار مدار دی چې زړه دې برابر وي اندامونه به دې برابر وي. نو چې زړه کې دې د آخرت سره محبت وي او د آخرت سوچ او فکر وي اندامونه به دې د آخرت دپاره عمل کوي اندامونه به دې د آخرت دپاره کوشش او محنت کوي. او دا سړی بیا د آخرت ته بچو نشي. علي بن ابي طالب رضی الله عنه دا نصیحت مشهور نصیحت ته امام بخاري راوړی دی وایي چې ارتحلت الدنيا مدبره وارتحلت الاخره مقبله. وایي دنیا زموږ روانه ده او آخرت را روان دی. دې ته ګورئ هر چا سوچ نه تلی دې خبرې ته چې دنیا روانه ده او آخرت را روان دی. زمونږ دې غفلت ته وګوره هغه کوم شی چې زمونږ نه روان دی په هغې پورې نښتې یو هغه کوم چې را روان دی د هغې نه غافله یو. خو که چېرته دا زړه دې برابر وو که نه نو بیا به دا زړه کې سوچ وم د دقه څه په باره کې کوم چې را روان دی او هغه آخرت دی. علي بن ابي طالب وایي ولكل واحدة منهما بنون. دا دي دنيا بچشتي او دا دي آخرتهم بچشتي فكونوا من أبناء الآخرة نتاسو دا آخرت بچونا شيء ولا تكونوا من أبناء الدنيا او دا دنيا دا بچونا مگر زي دا زان دا دنيا بچي مجوڑا وي. دا دا علي بن ابي طالب نصيحته دا زان دا آخرت بچي جوڑا آخرت بچي سمانا
اخرت لپاره مهنت او کوشش وکړي، اخرت تر ته سوچ او فکر وکړي، په اخرت باندې خپل نظر ساتي. بیا وایي چې فان اليوم عمل ولا حساب وغدا حساب ولا عمل. علي بن ابي طالب وي نن ګوره عمل دی او سبا حساب دی، او سبا حساب دی او عمل به نشتی. یعنی نن موقع ده د دې نه فایده واخله. ځکه امام ابن القيم رحمه الله دا خبره کړې ده، وي د ځان نه د اخرت بچی جوړ کړه، د ځان نه د دنیا بچی مه جوړوه. ولي؟ وي فان الولد يتبع الام. بچی بچا پسې رواني، په مور پسې رواني. نو چې د دنیا بچی دې د ځان نه جوړ کړو، ټول عمر له په دې دنیا پسې منډې وي. او چې د اخرت بچی دې د ځان نه جوړ کړو، نو بس بیا به دقه د اخرت لپاره منډې وي. دقه سوچ او فکر، هم او غم او هر څه به ستا دقه چېره د اخرت به څه کېږي، اخرت به څه کېږي. هله به کامیاب شي چې کله د اخرت په باره کې ددي شي سوچ. نو دویمه نښه شوه ده. دویمه څه نښه ده؟ دا هغه زړه دی چې دې کې سوچ او فکر وي د اخرت په باره کې. دریمه نښه دا ده د روغ زړه، دریمه نښه د روغ زړه دا ده چې دا زړه د بدن مجبوره کوي او د خپل ملګری مجبوره کوي چې الله ته واپس شي. بل تعبیر سره ویم به په خپو شي. دریمه نښه دا ده روغ زړه به تا مجبوره کوي چې تا الله ته واپس شي. روغ زړه به تا مجبوره کوي چې تا الله ته واپس شي. اوس خوش قسمته خلک بی چې داسې زړه ورته نصیب شي. ډېر خوش قسمته خلک دي چې داسې زړه ورته نصیب شي چې هغه زړه چې کلم دی داسې عباداتو نه لرې کېږي یا د الله نه لرې کېږي او دا زړه دی راواپس کوي الله ته. څلورمه نښه دا ده د روغ زړه او د پاک زړه چې دا زړه د الله د ذکر نه نه ستړی کېږي او د الله په عبادت باندې نه تنګېږي. دا کومې نښې چې زه ذکر کوم نن، دا یو څو نښې دي او ټولو دپاره، کوم چې حاضرین دي او کوم چې دا بیان اوري او څوک یې چې اینی، تاسو د دې نښو په رڼا کې معلومولی شئ چې ستا زړه په کومو زړونو کې دی. د دې نښو په رڼا کې موږ کې هر یو کس دا خبره معلومولی شي چې د ده زړه په کومو زړونو کې دی. څلورمه نښه موږ څه ذکر کړه؟ چې د الله په ذکر سره نه تنګېږي او د الله د عبادت یا د الله په عبادت باندې نه ستړی کېږي. الله اکبر. بلکې دغه زړه دا روغ زړه چې دی، ده باندې د الله دا ذکر داسې خوږ لګي چې دومره پرې ګبین هم خوږ کلی نه لګي او دومره ورته په شوق کې چې دومره یو تږی انسان یخو اوبو ته په شوق کې نه وي. نه تنګېږي د الله د ذکر نه، نه تنګېږي د الله په عبادت سره. هغه حدیث دی مشهور، حدیث دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. کوم سړی چې خپل رب یاد دی او کومې چې نه یادوي، د دوی مثال د مړي او د ژوندي دی. د مړي او د ژوندي، یو طرف ته مړی دی او بل طرف ته ژوندی دی، د دواړو یو شان کېدی نشي. کوم زړه چې خپل رب یادوي د زړه ژوندی دی، کوم زړه چې خپل رب نه یادوي دی مړلې مړ. ځکه که تاسو لیدلي لکه ته به یو کس ته نصیحت کې د یو عبادت طرف ته به د هغه شوق راپیدا کړي خو هغه نه راځي هغه طرف ته، ځکه چې د هغه زړه د دې عبادتو سره عادت نه دی، دا زړه یې مړ شوی دی.
هر چی روغ زړه دی نو دی په عبادتو ستړی کیږي نه، بلکې د عبادتو سره د جوش او جذبه محبت د الله سره، قدر د الله، تعظیم د الله، اجلال د الله د ښه ډیریږي. د روغ زړه ګورې یو غټه نښه ده چې د الله په عبادت سره چېرته نه تنګیږي، بلکل نه تنګیږي. د الله په یادولو سره نه تنګیږي، بلکې د هغې سره ژوندی کیږي او ښه تازه کیږي او ښه په جوش او جذبه کې راځي. شاعر وایي: والذکر فیه حیاة القلوب کما یحیی البلاد اذا ما ماتت المطر. الذکر فیه حیاة القلوب، د الله په یادولو کې ژوند پروت دی د زړونو دپاره، خو د هر زړه دپاره نه، د کوم زړه دپاره؟ چې زړه روغ زړه یي. چې کله یو انسان اوس د الله ذکر وکړي داسې روټینی غونته کې، یو څو اذکار ووایي او زړه یې غافل یي، زړه یې بې پروایي، هېڅ توجه یې نه وي، هسې بس هغه روټینی غونته کې ذکر وکړي، اوس چې دا ذکر هېڅ اثر نه کوي، په زړه یې اثر نه کوي. که تاسو خیال کړي دا به تاسو ته یو فایده ذکر کړم ټولو مسلمانانو ته، یو غټه غلطي چې هغه ما ملاحظه کړي ده، د دې مانځه نه بعد دا کوم اذکار چې دي، په دې کې دا سبحان الله، استغفر الله، سبحان الله، الحمدلله، الله اکبر، په دې کې اطمینان نشتی. ډېرو خلکو سره اطمینان نشتی. اگر دا غلطي ښه واضح غلطي ما لیدلې ده، لکه اوس ګوره ده، سبحان الله، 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 دا د ټولو حال دی، الا من رحم ربي، ډېر لږ دي. الحمد لله، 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 الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. څه شوي؟ دا طریقه ده، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. دي شي ډېر لږ وي وري. دا غلطي. اوس کوم سړی دا خبره مې دې پروژه سړی روټینی ذکر کړي نه، د دې معنی ته توجه شتي نه، د زړه دې طرف ته، زړه یې دې طرف ته متوجه ایسوم نشتی، نو دا ذکر د دې زړه له فایده نه ورکوي. په هغه ذکر سره زړه ژوندی کیږي چې انسان ورته توجه وي، په اطمینان سره ووي، په سکون سره ووي، سوچ پکې وکي، فکر پکې وکي، تدبر پکې وکي، په معنی ځان پوه کي، رب العالمین ورسره د ده د زړه د روغ کې ور ژوندی کي. نو څو نښې شوې؟ څلورم نښه. دلته دا فایده م یاده کړې ورسره، چې کله دې زړه تنګ شو د عبادت نه، او چې کله دې سستی ده پکې راغله او عبادت ته نه پاتې شو، او زړه درته وایي چې نه دیسې او نه دغه شان او هغه عبادت یې درباندې پرېښود، نو پوهې چې زړه دې روغ نه دی، بیماري پکې شتي. زړه کې دې بیا بیماري شتي چې ته یو انسان تنګ شي د الله د بندګۍ نو په هغې نه خوشحالېږي، او د الله په ذکر او اذکار سره نه خوشحالېږي، او د الله په یادولو سره نه خوشحالېږي، دا زړه بیمار دی، دې کې خو شک نشتی. پنځمه نښه دا ده، روغ زړه هغه دی چې د قبیح کارونو سره نفرت ساتي، حیا پکې پرته وي. څه پکې پرته وي؟ حیا. که داسې موږ ووایو دا موازحه ده، د تعبیر هم صحیح دی. پنځمه نښه دا ده چې د زړه د قبیح کارونو سره د دې زړه نه لګي، نفرت دې کوي، د قبیح کارون نفرت کوي، حیا پکې. هر هغه کار چې هغه قبیح وي، هر هغه کار چې هغه سپکی، هر هغه کار چې زړه خرابوي، د دې زړه د دغه کار سره نه لګي. لکه مثال،
یو سړی دی کور ته تو ته دنه راشي او هغه کور ته دنه په دې نه ځي ځکه چې دنه پردې زنانې ناستې دي چې هغه زنانه به لازم د دنه پرده کوي دې د هغوی په محارمو کې نه دی ته وځې نه شم تللی دننه زه نه ځم مړې که دنه نه ځي ولې زړه یې روغ دی زړه کې حیا ده زړه یې قبیح کار او داسې سپک کار دا بد ګڼي نه نه وایي زه نشم کولی نه نه زه دا کار نشم کولی او بیا په دې نور هم ډېر مثالونه دي نور هم ډېر مثالونه دي پې خو بیا به رانه خبره ډېره اوږده شي هسې دا یو ما مثال پیش کړو چې کله دې زړه برابري نو دې قسمه کارونو سره بیا د زړه نه لګي د کارونه یې بدې شي ولې ځکه چې دا زړه ډېر اوچت وي بیا ډېر عزتمن وي او داسې د سپکو کارونو نه سپکو کارونو غواړي چې دا سپک کارونه او دا قبیح کارونه د دې نه دا اندامونه او دا زما دا ملګری دې ته بچ پاتې شي شپږمه نښه دا ده شپږمه نښه دا ده د روغ زړه چې کله د الله یو بندګي ته پاتې شي نو په هغې پسې بیا ډېر خفګان کوي او پښیمانوي بیا خپه یي په دې خبره غمجن یي یدیسې ولیکه د الله په عباداتو پسې غمجنه کېږي چې کله ته پاتې شي د روغ زړه شپږمه نښه دا ده چې د زړه د الله په عباداتو پسې غمجنه کېږي چې کله ته پاتې شي ولی ځکه چې هلته خونی سکلی دی دی جواب دی دې زړه د الله د بندګۍ خون سکلی دی د عبادتو خونی سکلی دی نو اوس که دغه عبادت چېرته د دنه قضا شي او یا پکې دې برخه وانخلي نو انتهایي خپهوي بیا په هغې پسې لکه یو سړی دی د جمی مونځ ته پاتې شو او د ده د زړه جوماتونو سره تړلی شوی دی لکه حدیث کې دي چې اووه قسمه خلک به د عرش ته سوري لاندې که نه نور به مې خو دغه حدیث کې وذکر شوي دي ورجل قلبه معلق بالمساجد هغه سړی چې زړه یې تړلی شوی دی په څه پورې په جوماتونو پورې دا انسان چې زړه یې تړلی شوی دی په جوماتونو پورې د ده نه یو جمع پاتې شو او اوده شوی و او د شیو عذر یې د موبایل تلی وانورېد چا ورته اواز ونهکړو پانه چې راپاڅېد ناوخته شو له د ده په زړه به څه تېرېږي څه مخیال دی سخته به پې تېرېږي که نه ډېره سخته ده که نه د هغې ته پته وي لکه داسې ووایه لکه دا دنیا والا چې دنیا تې ضایع شي څومره په هغې پسې به خفه کېږي ځه څومره به په هغې پسې خفه کېږي یا دا کوم کسان چې کارونو له ځي او ټیکهداران پسې را ځي او د کمپنو ګاډي پسې را ځي دی چې سهار خپل چې درای شي او ګاډی ته تلی خوشحالي د خندا شین در روانې واپس خفه یي ولې خفه یي کار نه پاتې شو هلته پیسې تې لاړې دته شان دا روغ زړه خپه کېږي په عباداتو پسې چې کله دا عبادت تې لاړ شي او ما تاسو چې خپه کېږي پسې په دې ځکه چې هلته دې عبادت خونې سکلی لکه ښکلی مثال پې دا والا او دا یو نږدې مثال د درسونو کې ناسته درسونو کې ناسته دې خپل یو خونې چې کله زړه دا خون وسکي او بیا د دنه دا درسونه لاړ شي یا دی چېرته لرې لاړ شي او درسونه دې پاتې شي نو د زړه نه بیا یو الله خبرې چې څومره دی په دې عبادت پسې بیا خفه یي ولې ځکه چې هلته دغه عبادت خونې اغوستی ډېر ملګري دي شتي موږ سره چې هغوی لرو ځایونو ته د مزدورو دپاره نه ځي د کار دپاره نه وځي ولې وایي درسونه رانه پاتې کېږي
بلکې بعض ملګری په کې ملک ته تلل ایټ کی وی لګ وخت بعد زما هو چې دا درس پوره شي، دا کتاب پوره شي، دا دوره پوره شي، اخر څه وجه ده چې یو سړی دومره قرباني ورکوي؟ وجه دا ده چې دې زړه د دې عبادت خوند څکلی دی، او اوس دا زړه په دې نه دی راځي چې دا عبادت دې زما نه پاتې شي، او دا نښه ده د دې چې دا زړه روغ دی. دا شپږمه نښه شوه. اومه نښه د روغ زړه دا ده چې دی همیشه په شوق کې د الله بندګۍ ته، همیشه په شوق کې د الله بندګۍ ته، لکه وږی او تږی چې په شوق کې خوراک او څښاک ته. دا روغ زړه نه دی، همیشه په شوق کې د الله بندګۍ ته، همیشه په شوق کې ګورې، یشتاق الی طاعت ربی، په شوق کې په جذبه کې د الله بندګۍ ته. اتمه نښه دا ده، اتمه نښه دا ده، سبحان الله، روغ زړه یو نښه دا ده چې کله په منځه ودرېدی که نه په منځه، نو په دې زړه کې دننه چې کوم غمونه دي او سوچونه او فکرونه، خفګانونه، مصیبتونه، څه چې دي هغه ټول ختم شي. که داسې موږ ووایو چې اتمه نښه دا ده چې په منځه سره ورته سکون ملاویږي، روغ زړه ته په منځه سره څه ملاویږي؟ سکون ملاوی. دا ښه واضحه خبره ده، زه کوم چې دا به انشاءالله ټولو تجربه کړي. په منځه سره چې زړه ته څومره سکون ملاویږي تپوس مه کوه، او چې کله ستا زړه ته په منځه سره سکون ملاو شو نو خوشحاله شه چې زړه دې څه دی؟ زړه دې روغ دی، ځکه چې مطمئن شو، په سکون شو د منځه سره. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به بلال ته څه وي؟ امام ابو داود دا حدیث راوړی دی، اواز به وکړو، یا بلال اقیم الصلاه ارحنا بها. بلال دې منځه اقامت وکړه، مونځ ودروه چې لږ په سکون شو، ارحنا بها چې لږ دمه شو په دې سره. دی نه دي ویلي ګوره ارحنا منها چې موږ دمکه د دې نه، موږ وي دمکه په دې سره. یه فرق ته ګوره، دمه مې که د دې نه، یعنی خلاص مې که د دې عبادت نه، او دمه مې که په دې سره، یعنی راشي چې دا عبادت وکړو چې دې سره دا زړه لږ په سکون شي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې به کله حالات سخت شو که نه، او سغم یا مصیبت به پې راغی، نو څه چل به یې کوو؟ په منځه به ودرېدو. سنن د امام نسائی کې د روایت دی که نه، وجعلت قرة عيني في الصلاة. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی زما د سترګو یخوالی په منځه کې دی، زما د سترګو یخوالی په څه کې دی؟ په منځه کې دی. نو دا اتمه نښه ده د روغ زړه چې دی په منځه سره په سکون کېږي، منځه سره په آرام شي. نهمه نښه یې دا ده چې د دې زړه یو سوچ او فکر، یو هم او فکر که سحری او که ماښامي، د ده صرف یو سوچ یې هغه د الله رضا. دا د روغ زړه نهمه نښه ده چې ټول فکر او هم او غم او سوچ دی چې زما رب به څنګه راضي کیږي، روغ زړه کې دی. دا کمی خبرې چې نن تاسو ته ذکر کوم دا ډېرې فایده منې خبرې دي، او زموږ د ټولو ورته ضرورت دی. او ما تاسو ته دا ووي چې دې علاماتو اورېدو نه بعد موږ کې هر سړی دا معلومولی شي چې د ده زړه په څومره اوبو کې دی. د روغ زړه یو نښه دا ده چې د هغه یو سوچ او فکر او هغه د الله راضي کول دي. که سحر شي پې د ده دقه غمي چې هر الله به را راضي او که نه به،
کما خامشی اللہ برا نرازی ہو کنا بھئی، کما سبخینی اللہ برازی ہو کنا بھئی، کما مصیبت پی رائشی ادھا سوچ یر اللہ برازی ہو کنا بھئی رائشی، کما راحت پی رائشی یر اللہ برا نرازی ہو کنا بھئی رائشی، کپا زوانی کیلے دقے سوچتے، کپا بڑاوالی کیلے دقے سوچتے، کپا غریبائی کیلے دقے سوچتے، کپا مالداری کیلے دقے سوچتے، کپا خوشحالنے دقے سوچتے، کپا خپدے دقے سوچتے، یو سوچ، یو فکر، یو خبرہ، اللہ برن رازی ہو کنا بے رازی، سبحان اللہ، او دا سمر قیمتی زردے، سمر قیمتی زردے، چاکہ دے خبری نا ڈکتے، چی اللہ برا نرازی ہو کنا بھئی رازی او دیسی زرنا او دیسی زروالنا اللہ رازی کی دیسی زرنا او دیسی زروالنا اللہ رازی کی چی داغا سوچ طول دقی جیزا بخپل رب پا کمی طریقے سر رازی کوما پس طریقے سر رب دا رب رازی کی او زکر او حدیث کی رازی چی کرا جنتیان جنت تلار شی دا اللہ دا طرف نباوازو شی چی اے جنتیانو یو بل نعمتون پاتی دا غبو چی یا اللہ نور کم نعمتون منگل راکے اسا چی واخو تا منگل راکو دا جہنم ندی بچ کرو جنت تا دی راوستو مخون دی را لسپین کرو نور کم نعمتون دی جتا منگل راکے اللہ باتو اگا نعمت دادے چی دا ہمیشہ دا پارستا سو نرازی شو ما ہیچ چرت بتا سو ہمیشہ دا پارا اللہ ہوئی ام دا دی جنتیانو پا دی زلونو کی دق خبر پرتوا چی زمان دا رب زمان نسنگ رازی کی نو اعلانی واوریو دا اللہ دا طرفنا چی دیسی رازی شوئے ما چی دا ہمیشہ دا پارا رازی ما چرت بتا اس تا نپا غزب کی کی گم چرت بتا اس تا نن نارازا کی گم وجہ داوا چی دی خلکو دا چی کم جنت تتری دی پا دنیا کی دا دو طور سوچ و فکر ام دقاو چا اللہ برانا اللہ برانا سنگ رازی کی لگا سنگ چی دی دنیا والا دا سوچ و فکر دے چی باچا سے بسنگ رازی کی ملک سے بسنگ رازی کی وزیر سے وزیراعظم سے صدر سے او دا پلانے سے با پلانے سے دوی بزا پس طریقہ رازی کو ما نو دقشان دا دی دیندار و خلکو او روغ و ظلون والاو اولنے و آخرنے سوچ دقے دے چیزا بخپل رب سنگ رازی کو ما پس طریقے بے رازی کو ما او دے دگا رب در رازی کولو دے پارا دے پا کی بیا گران ورزان تا نگوری گورے دے دگا رب در رازی کولو دے پارا دے بیا سخت و راحت تا نگوری گورے دے دگا رب در رازی کولو دے پارا بیا دے ہشی تا نگوری قیمتی نا قیمتی شے بیا دے تا ارزان خکاری دے کہ چلتا اللہ دے رزا کولو خبر دا صحابہ کرام دے سیرت روالا دا سان قیمتی سے ششتی بل یو سڑے دا سا قربان کی بچی قربان کی بدن قربان کی دا دمر قیمتی شینے چی قربان کری و داو تا ارزان خکارشیو و جی داو چی اگوی دا اللہ رضا لٹوالا چی کل دی دا اللہ رضا لٹوالا کنا نو دا گران گران شین بردسی شی ارزان شی او بابا نسترے کی دا اللہ ببندگی کی زکی چلتا مقصد لوئی دے او مقصد او هدف چی کرے دے انسان غٹی کنا نو دے بیا دیسی پا عباداتو باندے او پا محنتونو کوششونو باندے بیا سترے کی گینا بلکہ جذبے خڑی ری زکی چلتا پتر چی هدف میسا دے هدف غٹ دے کہ آگئی تا ورسی دم نو دا ہر سبرانا بے گیرش لکہ حدیث کی رازی چی دا جنتی براوستے شی او پا جنت کی بولا گو پا ورکڑیش خواہ دی جنتی با سمی سختی تیری کری خد غربت جوانی تیر کری خم مصیبتونا غمونا عرص پیرا گری پا جنت کی چی ہوتا یو گو پا ملاو شوا اگر عرص تیسی شو یہ دے بوی چی یا اللہ پا ما خوچتا مصیبت را گلے بنا دا خبر ما سب پوری کردی پوری کردی چی علت دا منزل دیر غٹو حدف جنت ترسیدو نو آغا غٹ منزل تا چی دے ورسیدو نو آغا سخت و غرس تیسی شو آغا تیر شو لیکن چلتا دیر سی ولیدو یو سڑے اللہ رزی کول گواری نو دا اللہ رزا دیر لوی مقصد دے دا غید پاربا دا دنیا گئی دا وقتونا دا بدن دا بچی دا مال
د دې قرباني به ورکې او چې کله بیا هغه الله دې راضي ولیدو نو ډېر به خوشحاله یې. اوس چې ساه اخیستی کېږي حدیث کې راځي نو دقه ټینګ کې ویلی کېږي انسان ته جنتی انسان ته. لکه اوس مثال یو سړی دی هر څه قربان کړو د الله دپاره مال بچی هر څه وخت ستړی شو د روجې په حالت کې عبادتونه کول د روجې په حالت کې د الله بندګیانې کول هر قسمه قرباني ورکړه سخت ډېره تېره کړه کنه او د ده عمر به موږ ووایو چې زه شپېته کاله او دې د پنځلسو کالو نه بعد په دغه محنت کې دی نو څو کاله شو پنځه څلوېښت کاله د محنت وکړو کوشش وکړو په دې کې ډېر څه قربان کړو ډېر څه قربان کړو تر دې چې هغه ټوله ځواني د الله دپاره قربان کړې ده او دې چې کله مړ کېدو ملایکو ته ساه اخیسته نو ورته ووایو زیری دل درکو ابشر بروح و ریحان تا له موږ زیری درکو د جنتونو د نعمتونو د خوشحالیانو او د دیسې رب چې هغه ستا نه راځي دی د ده نه هغه هر څه هېر شو. پنځه څلوېښت کاله چې د کومې سختې تېرې کړي دي کومې قربانۍ نه ورکړي هغه ټول ختم هېر شو ته ولې خپل هدف ته ورسېد رب راضي وموندو پاتې څه شو د یو سړي نه الله راضي دی نه نور څه غواړي. ښه یو سړی د پنځه څلوېښت کاله ژوند یې تېر کړو او د دنیا دپاره یې منډې ووهلې او یو شی او بل شی او ټک خطا بندګي کله کوه او کله مه کوه د خپلې مرضۍ دینداري کول او ده ته زیری میلاو شو چې دې سرب د انتظار کوي چې تا ته غوسه دی هغه نعمتونه ده چې ته مزه اخیستې ده هغه به ده ته اوس یادي ولې سخته پرې راغله څه فایده ده دغه نعمتونو چې تا نه دغه ځي کې ټول هر څه لاغه ځکه حدیث کې څه راځي همدقه حدیث کې دا ما چې لږ ساعت مخکې وویل چې جهنمي له یوه غوپه په جهنم کې ورکړی شي که نه او دې به ښه نعمتونه به وسرې هر څه به وسرې ښکلی ژوند یې تېر کړی دی د مزو چرچو یوه غوپه په جهنم کې او د ده نه به هر څه هېر شي. نو څه کې په هغه نعمتونو باندې مسلمانه او څه به وکړي په هغه مزو چرچو باندې چې د جهنم یوه غوپه یې د سړي نه هېر کړي او صبر کوه په هغه سختو مصیبتونو باندې چې د جنت یوه غوپه به دنه هر څه هېر کړي. نو نهمه نښه څه ده؟ د الله رضا کول دا پکې د ټولو نه غټ سوچ یا د ټولو نه غټه خبره یې. لسمه نښه دا ده چې روغ زړه خپل وخت نه ضایع کوي یعنی په وخت ضایع کولو باندې دا زړه ډېر خفه کېږي. داسې ولیکه روغ زړه یو نښه دا ده چې دی په دې وخت باندې ډېر بخیلي. په څه باندې بخیلي؟ په وخت باندې وخت بخل کوي بخل نه غواړي چې دا وخت ضایع شي. الله اکبر. بلکې علما وي ان الفلاح كل الفلاح في الشح بالوقت وكاميابي او طول كاميابي په دې کې پرته ده چې ته په دې خپل وخت سره بخیل شې دی وخت باندې بخل وکړي. نن سبا چې بخیلي خو په څه باندې؟ په پیسو په مال او د ټولو نه لوی اسراف چې کوي هغه په دې وخت کې کوي حالانکه دې هر څه به تپوس کېږي. مشهور حدیث دی که نه چې د آدم د بچي قدم د هغه وخته پورې د الله د مخې نه نشي خوځېدی د قیامت په ورځ چې څو پورې د هغه نه تپوس نه یي شوی چې عمر دې په څه کې تېر کړو ځواني دې په څه کې خاورې کړې وه مال دې د کوم ځای نه ګټلی و په کوم ځای کې دې لګولی و او کم علم چې دی زده کړی و په هغې دې څومره عمل کړی دی. نو په دې کې یو تپوس د دې ژوند دی که نه ځواني دکه وخت دی که نه د هر څه به تپوس کېږي. روغ زړه والا نه یې روغ زړه والا هغه د خپل وخت ډېر خیال ساتي انتهایي خیال ساتي او په دې کې بخیلي په دې باب کې ځکه چې نه غواړي چې دا وخت ضایع شي. او نن سبا
چې خلک په دې وخت کې څومره تاوانیان دي که نه، تپوس یې مه کوه. د عبدالله بن عباس رضی الله عنهما مشهور حدیث دی، په صحیح بخاری کې شته، نورو کتابونو کې هم دی: نعمتان مغبون فیهما کثیر من الناس. دوه نعمتونه دي چې خلک د هغې په باره کې په دوکه کې پراته دي، په تاوان کې پراته دي، د نعمتونو قدر یې نه دی کړی. الصحه والفراغ، روغ بدن او فارغ وخت. فارغ وخت د دې وخت نه فایده اخیسته غواړي، د دې یو یو منټ پسې به ژاړي. ورب الکعبه، ورب الکعبه، په دې یو یو منټ پسې به ارمان وکړي او دې نه فایده واخلي. ګوره د قبرونو والا که چېرته خبرې کولی شوی، دوی تپوس کړی که دوی یو سیکنډ غواړي، یو سیکنډ بس. دا قبرونو والا یو سیکنډ غواړي چې دوی پکې صرف یو پیر استغفر الله ووایي، دوی پکې یو پیر سبحان الله ووایي. او ته په ګینټو ګینټو ناسې فیسبوک ته، په ځان دې زړه نه سوځي؟ ته په ګینټو ګینټو ناسې یوټیوب ته، ته په ګینټو ناسې خبرونو ته، ته په ګینټو ناسې ګیمونو ته، ته په ګینټو ګرځې په بازارونو کې، ته په ګینټو ګرځې په باغچو په پروګرامونو کې. نه د قرآن تلاوت شتي، نه درس او تدریس شتي، نه ذکر او اذکار شتي، نه منځونه شتي، نه جړاګانې شتي، نه دعاګانې شتي، نه د دنیا دپاره پکې څه کار شتي. بس پکې دنیا دپاره هم څه کار نه کوي، نو نه د دنیا شي او نه د دین شي. او بعضو خپل ټول وخت دنیا له ورکړی دی، دین ته بالکل هېر دی، دا هم په تاوان کې دی. یې خپل وخت قدر کوئ. جنتیان چې کله جنت ته لاړ شي، نو الله د طرف نه به ورته امر وشي: کلو واشربو هنیئا، خوری او سکی مزیدار په خوشحالۍ سره. ولی بما اسلفتم فی الایام الخالیه، دا هغه اعمالو د لاسه چې تاسو کړي دي په تیرو ورځو کې. فی الایام الخالیه، خالیه تیر شوي ورځې، مطلب دی چې تاسو د هغه خپل وخت نه فایده اخیستې وه، هغه وخت هم قیمتي کړی و، نو د هغې په بدله کې نن د جنت دا نعمتونه خورئ او د دې نه فایده اخلئ. خورئ اوسکئ، نو د دې وخت به ګورئ تپوس کې دا وخت مه ضایع کوئ، مه ضایع کوئ. ګورئ یو یو سیکنډ، یو یو منټ، دا ګورئ معمولي خبره نه، او دا بیا راځي هم نه، دا بیا نه راځي. دا ژوند ټول په دغه کې تیر شي. د زړه دې درزا ته هم چې ته سوچ کړی که نه، د زړه د دړکن چې دی، د درز چې کوي، دا درزا، دا دړکن د زړه ده، او دا زړه چې ټوپ وي، دی هم په اصل کې تاله دا پیغام درکوي، وي دا ژوند ټول دغه شان په سیکنډونو او منټونو کې تیریږي. دلته چې ستا زړه درز کوي، هلته سیکنډ هم اوړي. ستن د ګړۍ ولاړه ده که روانه ده؟ روانه. دقه د زړه دا درزا د وخت تیرېده دي، او د وخت دا تیرېده دا لویه خبره ده، ځکه چې یا به دا وخت د الله په بندګۍ کې تیر کړی، یا به دې د هغه په نافرمانۍ کې تیر کړی. هر حال کې خو تا نه به تپوس کی، او بیا نتیجې ته هم ځان بیا تیار ساته. نو وخت مه ضایع کوئ. څو نښې شوې؟ لس. یو لسمه نښه دا ده: روغ زړه والا هغه څوک دی، روغ زړه والا هغه څوک دی چې دی د خپل عمل د برابرولو ډېر کوشش کوي. عمل د برابرولو لږ کوي، ها، خو کوشش څه کوي؟ چې د عمل برابري. دا روغ زړه والا دی، دا روغ زړه والی دی. عمل لږ کوي خو برابري کوي. لکه برابر عمل کم یې وي چې اخلاص پکې اولنۍ دا خبره. روغ زړه والی کوشش کوي چې زما په دې عمل کې صحیح اخلاص اول خو دا کوشش کوي. دویم، روغ زړه والی چې یو عمل کوي، نو بیا کوشش ده د متابعت او د تابعداري چې زه د عمل د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقې وکم. دریم، د ده په دې عمل کې
دی د احسان مرتبی ته در رسیدو کوشش کوي. ها پرو موږ ذکر کړو نه چې دی سه په توجه سره کوشش کوي وای دی سه په توجه سره د عملو کوم لکه دی چې الله یې نه د روغ زړه والی. بله خبره پکې دا د مشهد المنا روغ زړه والی چې عمل کوي که نه نو څلورمه خبره په زړه کې دی وی دا د الله احسان دی په ما باندې چې ما له د دې بندګۍ توفیق راکو. دا خبره په زړه کې لکه روغ زړه والی دا نه وایي چې ما دا کار وکړو او زه غټ سړی یم او ما د الله بندګي وکړه او ما درس وکړو ما مونځ وکړو ما روجې ونیوي. نه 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 روغ زړه والی وی احسان د الله دی په ما باندې. دغه شان روغ زړه والی چې کله عمل کوي نو پای کې یو پنځمه خبره دی چې ځان ته د کمی نسبت کوي. ځان ته د څه نسبت کوي؟ د کمی. یعنی چې دا کم عمل چې ما وکړو دا څه دی؟ دا لږ دی. دا ګوره ډېرې فایدهمنې خبرې پته چې د ملګرو سره به دومره قدر یو که نه وي خو دې خبرو کې چې ځان له کینه او سوچ به کوي دا ډېرې درنې خبرې دي. روغ زړه والی چې کله عمل کوي روغ زړه والی نو یو خو د ده په عمل کې اخلاص وي کوشش کوي چې د عمل برابر شي. عمل برابرۍ په څه طریقې سره؟ چې دی کې اخلاص وي. دویم د پیغمبر د تابعداري کوشش کوي. دریم احسان مرتبې ته د رسېدو کوشش کوي. څلورم دی په زړه کې یي چې د عبادت توفیق الله راکړی دی احسان د هغه د طرف نه دی زما طرف نه پکې هیڅوک نشتی. پنځم ځان ته د کمی نسبت کوي. نو شپږم بیا په دې یره کې چې د عمل برن الله قبول کړي او که نه. الله اکبر چې عمل وکړي که نه روغ زړه والی نو وروسته بیا په دې سوچ کې چې دا عمل برن الله قبول کړی او که نه بهیي بیا په دې سوچ کې پروت دی. لکه حدیث کې راځي که نه امام ترمذی راوړی عائشه رضی الله عنها تپوس کو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دی آیت په باره کې والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلا انهم الى ربهم راجعون. ورکی هغه څه چې دوی ته ورکړی شوي دي او زړونه یې په یره کې نو هغې تپوس کو یا رسول الله اهم الذین یشربون الخمر ویسرقون. دا کوم خلک چې الله په دې آیت کې ذکر کړی دي آیا دا هغه دي چې دوی شراب څکي غلاګانې کوي؟ دا هغه خلک دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم لا یا بنت الصدیق نوی د صدیق لور همدا څوک دي وي ولکنهم الذین یصومون ویصلون ویتصدقون وهم یخافون الا یقبل منهم. دا هغه خلک دي چې روجی نیسي منزونم کوي صدقې ورکوي او د هغې سره سره یریږي چې یاره د اعمال به زموږ نه قبول نه شي. دا یره پکې ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې به کله مانځه ته ور مخکې شو نو د رنګ به یې تک ژیړ شو او د ډېرې ژړا نه به یې څوک په قرت باندې نه پوهېږو. دوی به ژړا څه د لاسه وه چې د عمل به الله قبول کړي او که نه. دا د روغ زړه ګوره ګټه نښه ده. د روغ زړه ګټه نښه ده او د روغ زړه والا چې دې کې دا سوچي چې دا عمل به الله زما نه قبول کړي او که نه. نن سبا خو چې دې حالاتو ته زه وګورم نو داسې ښکاري لکه د دې خلکو دا مطلب دی چې صرف زموږ په ذمه څه دي عمل کول دي. نور دا سو فیصد قبول شوی دی جی قبول شوی دی. سلف صالحین باره کې راځي چې شپږ میاشتې به هغوی د دعا کوله وی الله دا روجي زموږ نه قبول کړي او زموږ هغه چې کله د اختر اعلان وشي نو څه وي یو بل ته مبارک شاه روجي تراوي هر څه قبول شوي دی قبول دی بې غمه اوسه مبارکیان یې ورکوه. روغ زړه والی چې دی هغه د خپل عمل د برابرولو کوشش کوي او چې د دې عمل نه د هر څه نه فارغه شي نو بیا په آخره کې دقه سوچ کی
چې دا به الله قبول کړي او که نه به یې قبول کړي، او په دقه حالاتو کې د الله سره ملاو شي، او دقه حالاتو کې د الله سره ملاقات وشي. دا څو نښې شوې؟ یولس. څوک به ذکر کړي په ترتیب سره؟ تاسو کې چا ته یادي تا لیکلي لکه دا الله چې څه بدي شي دا هغه اوسر محبت نه وي. دا الله چې څه بدي عنوان ورکه، یعنی عام عنوان د روغ زړه والا نښې، روغ زړه والا انسان نښې. اولنۍ نښه دا ده چې د ده به د هغه څه سره نفرت وي چې څه د الله بدي شي. دویم د آخرت سره تعلق ډېری، د ده دا زړه چې دی دا روغ زړه دا دی مجبوره کوي د خپل ملګری او دا بدن چې الله ته واپس شي. روغ زړه او روغ زړه والا د الله په ذکر نه ستړی کیږي. روغ زړه او روغ زړه والا د قبیحو کارونو نه نفرت کوي. دا روغ زړه والا نه چې کله د الله عبادت یا بندگی پاتې شي نو بیا پسې ډېر خپهوي. روغ زړه والا همیشه د الله په الله بندګۍ ته په شوق کې په جذبه کې، روغ زړه والا ته په منځ کې سکون ملاویږي. د روغ زړه والا ټول غم او سوچ او فکر دی چې الله به په څه طریقه راضي کیږي. روغ زړه والا په وخت ځای کولو څخه خفه کیږي او په دې باب کې ډېر بخیلي. روغ زړه والا دا اخرنۍ نښه ده. یولسمه، روغ زړه والا ټول کوشش دی چې عمل مې برابر کړي. هغه دا نه وایي چې عمل مې ډېر کړي، دا خبره یاده کوي ګورې. روغ زړه والا عمل د ډېرولو سوچ نه کوي، عمل د برابرولو سوچ کوي. خو بیا عمل په څه طریقه برابروي؟ همیشه اخلاص پکی، تابعداری پکی کوي، یعنی احسان درجې ته ځان رسوي. ګویا کې لکه دی چې الله یې نه یا الله دی یې نه که دغه مرتبه کې نه. څلورم، په زړه کې دی چې دا احسان د الله دی په ما باندې. او پنځمه دا چې ځان ته د کمی نسبت کوي. شپږمه دا سوچي چې دا عمل به الله قبول کړی او که نه به. نو دا یو څو خبرې چې د اصلاح القلوب سره تعلق ساتو. الله سبحانه وتعالی دې زموږ زړونه برابر کړي. الله سبحانه وتعالی دې زموږ زړونه د هر قسمه ګناه نه پاک ساتي. انشاءالله سبا نه چې کوم نشست دی کوشش کوو چې هغه د بعضو سوالاتو جواباتو دپاره شي، ځکه چې سوالات او جوابات ډېرو ملګرو وروڼو او خویندو طرف نه روان دي د رمضان په باره کې. نو کوشش کوو که موقع برابر شوه نو سبانۍ نشست به انشاءالله او مجلس به هغه به د سوالاتو جواباتو په باره کې، هغه سوالات او جوابات چې هغه د روجې سره تعلق ساتي یا د تراو سره یا د اعتکاف او داسې کومې مسلې چې د شهر رمضان سره تعلق ساتي ټولې به د هغې په باره کې. الله سبحانه وتعالی دې موږ له توفیق راکړي چې د الله بندګي په ښایسته طریقې سره وکړو. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.